Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum minawalo. Stas minita khwag khwag shiruna dalai. Nasti pa mehfal ke khutanha lagi. Nasti pa mehfal ke khutanha lagi. Pata da mayen sadi safa lagi. Nasti pa mehfal ke khutanha lagi. Pata da mayen sadi safa lagi. Da wada ejaz de dasro shundo de. Da wada ejaz de dasro shundo de. Takadro ham wae rikhtya lagi. دا واړه اجازه د سرو شونډو دی تک درو هم وای رښتیا لګي زید خوشحال غوندې پجار منم زید خوشحال غوندې پجار منم خکلی نه خلک دار چا لګي نغواړي د زړه علاج مې نغواړي نغواړي د زړه علاج مې نغواړي وای کنه صد مسیحا لګي ز چې د چا بلخ کلی صفات کوم ز چې د چا بلخ کلی صفات کوم خدای خبر چې ولی بد پتا لګي ناز او پسیتم کے فرق آسان نہ دے ناز او پسیتم کے فرق آسان نہ دے کلی منتظ کا بے وفا لگی غشی چکاگوی ہدف نہ لگی غشی چکاگوی ہدف نہ لگی ستا بان کا گدی خورسا لگی ویلی دم مسکیش وروی ویل ویلی دم مسکیش وروی ویل درد میں پٹنڈا خام خا لگی ویلی دم مسکیش وروی ویل درد بمی پتند خام خا لگی گل با در تنو آیم خلیلا با در تنو آیم گل با در تنو آیم خلیلا با در تنو آیم تا چه خفکی گی نور اختیا با در تنو آیم گل با در تنو آیم خلیلا با در تنو آیم تا چه خفکی گی نور اختیا با در تنو آیم تانه چه حسین وی داسی کس پا جهان نشته ده تانه چه حسین وی داسی کس پا جهان نشته ده دا زمان نظر ده دا دنیا بذر تنو آیم مانا ما چه در تا گل ویس پا گمی ولی خپش ولی ما چه در تا گل ویس پا گمی ولی خپش ولی زده ملامت آیم زده ملامت آیم گل زده ملامت آیم گل بیا بذر تنو آیم ما چې درته ګل وی سپګمۍ ولې خپش ولې ما چې درته ګل وی سپګمۍ ولې خپش ولې زه دې ملامت یم ګل بیا به درته نه وایم ګوره د زړه راز د چې تر شونډو پورې رانشي ګوره د زړه راز د چې تر شونډو پورې رانشي ما ته فقط ګوره د خندا به درته نه وایم زه به د احساس د مجبورۍ نظر کې وساتم زه به د احساس د مجبورۍ نظر کې وساتم ته که بې روخي کړې بې وف فا بدر تنو آیم زبا دے احساس دا مجبرے نظر کی اس آتم تک بیرو خکڑے بے وفا بدر تنو آیم نگ دا سودا خوی نگ دا سودا خوی کوادا کوی خوی اکڑا نگ دا سودا خوی کوادا کوی خوی اکڑا نور بہانے دی دا سبا بدر تنو آیم زنم وائی دردل جانان نبلو گیکڑی زان زړه مې وایي دردل جانان نه به لوګېږي لوګې کړي ځان کوره که لوګې نه شوې اشنا به درته نه وایم دا کمال باڼه کوي دا کمال باڼه کوي نیغ گزار په زړه کوي دا کمال باڼه کوي نیغ گزار په زړه کوي څه قاتل سترګې دي څه قاتل سترګې دي څه معصوم کاته کوي دا به هم انسان ګڼم دا به هم انسان ګڼم سوک چمینا نہ کوی خان دی ہم کارے گی ہم خان دی ہم کارے گی ہم تارا سرس کوی ما خود درد خکل کڑلا ما خود درد خکل کڑلا ہاغ چ وس کوی ما خود درد خکل کڑلا ہاغ چ وس کوی خپل خائستہ دہران آئینہ کے خپل خائستہ دہران آئینہ کے تماشا شول را پور تا تماشا کے خپل خائستہ دے حیران پا آئینہ کے تماشا شول را پور تا تماشا کے درکیب لزدیے زپٹن ڈخ کول کڑم درکیب لزدیے زپٹن ڈخ کول کڑم عجیبا جرت یہ وکڑو پا غصہ کے پسر لیا سبے وقت دراویخ کڑو پسر لیا سبے وقت دراویخ کڑو دا گلاب شباب ادو پا غنچا کے ہواگان لیونی لیونی گرزی ہواگان لیونی لیونی گرزی سمر زور دے پھوڑا گندے ڈیوا کے پھاڑو گر
درد دی د زلف و ماران زیر کړل، پاړوګر درد دی د زلف و ماران زیر کړل، خزانه د ننګو دی شوه خطره کې، پاړوګر درد دی د زلف و ماران زیر کړل، پاړوګر درد دی د زلف و ماران زیر کړل، خزانه د ننګو دی شوه خطره کې. جنت و خود و زخ شول دنیا لتان بعد، جنت و خود و زخ شول دنیا لتان بعد، ازار کرم په زړه باندې هر چا لتان بعد، جنت و خود و زخ شول دنیا لتان بعد، ازار کرم په زړه باندې هر چا لتان بعد. د ژوند د هنګامو محور مې ته وې ګرځولې، د ژوند د هنګامو محور مې ته وې ګرځولې، مرګي ته مې زړه وشو پر اختیا لتان بعد. ما غم لیدلې نه و، ما جفا لیدلې نه وه، ما غم لیدلې نه و، ما جفا لیدلې نه وه، معلوم شو راته قدر د وفا لتانه باده. لمانه مرور زما نصیب دې داسې ګلې، لمانه مرور زما نصیب دې داسې ګلې، خفه زما له شونډو شوه خندا لتانه باده. ستا در ته د ښکلو کمی نه و، ستا در ته د ښکلو کمی نه و په دې ښار کې، ستا در ته د ښکلو کمی نه و په دې ښار کې، قسم دې کمې زړه کړي تمنا لتانه باده. والسلام، د لوی الله پامان، په لوی الله مسپارم، چرته اوسې خوشحاله آباد اوسې، الله پامان.